ونه شاګردان وي خو عزتمند دي د نوبت ویل رغوله ده چې دې مو ته وي چې ته خبره وکړه دا صرف او صرف په دې بنیاد باندې چې د هر عالم سره د خپل کلي د قوم د شش دا وي چې کېدای شي چې دغه نوجوان علي دا خبره خوږی خلک یې اروایي کنې نه دې د میږي استودونې میږي د شاګردونې اوله خبره دا در سره زده کیه دوامه خبره عزتمند دی د هر عالم یو خپل مزاج یو ملغلره ورای راځي چې زه راغلی د علماء سمره خبره مو اورېدلې مو ټولې نه فایده واخیسته عبدالغفار شیخ صاحب مفتی عبدالغفار صاحب د مشرانو بزرګونه شده هغه اول شی بنیاد دا خبره وکړه چې قرآن سره تعلق شي کامیابي دو دیگه نباد شیخ الحدیث حسین احمد صاحب ایک دا خبره وکړه چې خالی دا نه چې قرآن شي کامیابی دو قرآن د مو د اصل شای عمل دا عمل دریمه خبره عزتمند زوی دا وکړو چې دا عمل کله رسی اصل کامیابی قرآن سره دو قرآن صاحب یا عمل دے پر اسوشی ضرورت تا دیکھو جی پر عزتمند دے متعلق سے خبر عرض کون گونو عزتمند اطاعت فرمان برداری پاس ترسی چی اسیک تو تا خبر کئی دیغ عظمت تو پسینا شئی کلام مضبوطی و طاقت متکلم دے طرف نہیں کچیرے وڑی کا بچہ استر سڑی کا وہ جدا سے ہو کا استر سڑائی دے خبرہ خود نہ روکلی وہ بے عزت کئی چی تو دے مرا حیثیت تا کچیرے امزیلہ سڑائی امزیلی تا ہوئی نوغا خبرہ روی اخلی کی دائشی پریاج دائی وچی کلا یو مشر خبره کوي کشر دا دا وجوب داره دی ته ورسېږي وایي ته په زړه شه عظمت وي چې دا د میږ مشر دا که ده په خبره شی مو د دنیا او د آخرت خیر دا نو دا سړی د خبرې انکار گنجایش یعنی عمل ته تیار وي نو زه عزتمند دې متعلق خبره وکړم چې دا قرآن عظیم الشان کلام دا د دې چا کلام دا وهغه څومره عظیم الشان ذات تا ډېر عظمت چې سینې ته منتقل شي وی سړی خود به خود په اطاعت باندې روشي د امر د منلې پابند پرې جوړ شي د حکم متول دا وی د غره په سر باندې ژدولې برابر جوړ شي دا وی برود دیتا سر تسلیم کی چې د مو کامیابی د رب څنګه دو و هر قسم بندے قادر دا خدای عمل ته د زړه د طرف نه تیار وي د زړه د طرف نه چې کله عزتمند زړه ته دا خبره گاډه شي چې دا د چا کلام دا واغه څومره عظیم الشان ذات تا چې د کائنات باغې د مو باغې پرېږده د ټول کائنات باغې د پلور شوي و چې کیمه اراده وکړي دنیا یو طاقت یې د اراده نشي بدلولی ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها رب کائنات چکلا اراداو کی وخپل رحمت دروزے خلوصی کی پچا بندے فلا ممسک لها سکت اللہ دروزے در رحمت بندوائی نشی وی یمسک فلا مرسل له من بعده وکربی بان کی بے دنیا یو طاقت خلوص ہوائی نشی عزتمان دے اللہ چکائی دنیا یو طاقت یا دے اللہ پا مکش آر نشی جوڑے رائی اے مشت سے ایمان دا دنیا سمندرنا سی جوڑا کے پورے دنیا ہونے کلمینا جوڑے کے انسان جنات فرشتے اللہ عظمت بھی کلے دے پرکشنوے لمفد البحر من قبل ان تنفض کلمات ربی سمندرنا کلی کلی لکلے وما بينهما وما تحت الثرى وهي اسمنه بند حکومت الله دا کون سکے بند حکومت الله دا
وما بينهما بين سکو دے آسمان پا خلاش سمرا مخلوقات تو تا پا نظر درسی الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمری الا له الخلق والامر میرسترگا شپیشمائی ستیری ودا دے اللہ حکومت تا اللہ تعالیٰ فرمائے حالی حکومتنا الا خبردار له الخلق بغیت وجود یا اللہ ورکڑا دا والامر فدا بند حکومت یا دے اللہ دا وما تحت الثرى تحت سرافر حکومت یو اللہ دا چاہتے ہیں کہ کیما فیصلہ اکڑا دے اللہ فیصلہ سے کنشی بدلوائی تو دل ملک منتشا چاہتے ہیں خوشا کڑا بادشاہ جوڑی ریا بادشاہ جوڑی ری وتنزع الملک من منتشا چاہتے ہیں خوشا کڑا چدا دے بادشاہین واپس کاؤں و دے بیزاتی پداہی پوچھات کاؤں اللہ رب العالمین فیصلہ سے کنشی پسٹ کوائی اللہ خلیدانا جا اللہ دا خبر اکڑا قرآن مجید سے مکمل دے سورہ یوسف بیان دا یوسف علیہ السلام تورینا جمع شل کیتے ہو جو کیتے تالنا لار چک دے مصر پتاخ کے بادشاہ کشنو ورینا رسیور غلا پکیمات کئی بیا بیا پدریم اور اٹھے اے عزیز میزن یمین دا قرآن سے دے دے پورا دے اللہ دیر گئی یا او یقدر چاہتا ہے خوش اکڑا ہے غیتا رزق اور فراح کی و یقدر چاہتا ہے خوش اکڑا ہے غیتا تنگیر والی کشکول غورت اور روچائی عقل سرط تعلق نلاری مٹونی زیر سر تعلق نلاری قبیلی خاندان سر تعلق نلاری بوند نا فیصلی دی چاہتا اللہ ڈھیر ورکائی چاہتا اللہ لشکی ورکائی وَيُعَيِّدَ بِنَصْرِهِ مَنْ يَشَاءُ چاہسر اللہ تعالی مدد شامل حال شی مدد یہ کی چاہسر اللہ مدد گئی ایک خلقی ایچا مدد اللہ گئی ایچا مضبوطی اللہ گئی اگر سے کم ذریعہ وائی نشی يغفر لمن يشاء يعذب من يشاء